ګران کتون کلب خان شیرپوول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بے وسه بے سوکه خلکو سره امداد جاری ساتل دي خو رمضان مبارک خو د رمضان نه پس وی ګران کتون کو امداد چې د چا سره کو یا سوکر سره تعاون کوي نو د سیاست نه بلاتر معاملات د الله سره ټیکول او د الله د رضا د پاره کوي او موږ هم د خلکو سره امداد کو موږ الحمدلله د اختر نه مخکې او د اختر په شپه نوی کپڑے د ټیلپی د طرف نه د خلکو ته ورکړو هغه سلسله اوس هم روانه ډاکټر محمد شفیق صاحب لخوا په دې وخت کې د خلکو ته د دې کپڑو ډیر زیات ضرورت دی موږ ته دا نوی نوی کپڑے چې کم دی نو دا راغلي دا زنانه د کلونو راسې راځي د 19 سره د کلونو راسې دلته کې راځي او د دې یو سیستم روان دی دا وګورئ جی دا بالکل نوی کپڑے دي خدای استعمال شوی نه دي هو دا پاغه پک کې چې کوم پک کې راځي نو دا پاغه کې دي څو کالونه راځي دلته کې یاره نه هول څو کالونه راځم ستا څو بچی دي ما مال له خدای شپږ بچی مې دي او جنې کې دي څلورو او به واسې مهاون مې جوړ نو به ما د بس پنې شي صاحب در کول نو مثال مې دي پښتو شته خو د منزورې نه لري او خانانو کو کې پراته ما ظلم باندې مې ورکړلې خو بس بیا به پې خلکو رنګونه کول لور دې راکه او دا د وغه د پلان کې ډنګ ما سره خبرې کوه او بس ډېر ګړې وړې بیا بي بس هغه لمبانې ما ختمې کړلې ما وی چې څوک را سره انداد نه کې نو هسې ګړې وړې وي نه ما دوه پېرې ستاسو نمبر په ویډیو کې وویل خو بس هغې ډېر نه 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 سم نه بس یو کس یو 1500 روپۍ را لېږلې وې او بس نور سم نه ډېر ګړې وړې وي خو بس په خولې مې نه راځي خو بس څوک ته خدای بې وسه کوي نه تاسو له راشم خو خالي لاسونه د زما شکر دی خو بس انداد را سره وکړي لوریانې څو دي څلور څلور لوریانې بغیر کیمرې الحمدلله هم موږ صدر کړي چې بل ورځ راغلی وي او شکر دی غټه تروړه وړه دي راکړي دي ورسره دې راغلي زر روپۍ راکړي دي خو خوشحاله دي لېږلې ما ګرانو کتونکو د دې زنانه ما دوه پیرې په موبایل باندې موبایل نمبر اچولو دوه پیرې خو هغې خبرې تاسو واورېدې چې خلکو د رنګ رنګ خبرې کولې او هغه نمبر یې بندې کړې او دا د ګلاباد سره تعلق ساتي که نه ګلاباد نه راځم نو دا ډېر د لرې ځای نه راځي په دې غرمه کې چې ضرورت را په مخه کړې ده خو تاسو چېرې د دې دپاره سم رو لېږل نو چې څنګه دا کپڑے ما د خپل طرف نه ورکړې یا ورله دا اوړه ورکوم د اوړه ځان سره ونیسه دا وګوره دا اوړه مو ځان سره ونیسه نو دغه شانتې بس تاسو هغه امانت هم دوی ته ورکم نو ضرور چې کوم دی نو تاون ورسره وکړي د الله د رضا دپاره یې ورته وکړي پس مطلب مه کوې د ډېرو خلکو نمبر یې ورکو هغه نمبر بیا بندې شي څوک چې امداد کوي نو هغه بیا موږ ته کالو کې یاره هغې له زه پیسې ورکوم هغه نمبر یې خو بند شوی دی نو موږ ورته یار موږ سره همدغه په یو دغه یو نمبر رابطه ده هغه د دغې خلکو د لاسه بند شو چې بس ما سره خبرې کوه او رشته شته او خو نشته نو رشتې خو موږ سره دنیا ده خدای رشتې دي خو د هغې طریقه کار دی نو خو تیار یې نو راځې خلکو پسې خاندانه کې ځکه چې خپل خویندې میندې هر سړی لري او که ما سره څه وس کول امداد کول غواړي نو تاسو له دې رالېږي او ما له به یې راکړي ځکه چې زه لمبر نو نه شم ورکولو ډېره پټنځی یم ستومانه یم ستومانه ده نو ګرانو کتونکو بعضې خوشاټار وي هغه لګیا وي د هغوی به صرف دا کار دی ګورئ چا پسې خندا مه کوې څوک تنګوي مو ځان کې په حقیقي معنو کې مسلمانۍ را پیدا کړي ما سره د چا نه لګي ما سره بدی وي ما ته بغض وي ما ته نیت خراب وي نو بس زه خو روزانه ستاسو د کالونه اټین کوم ستاسو د کنځلې مورم بس ما ته کوې که نه خدای تور سرو پسې خنداګانې مه کوې دا ډېر د مجبورۍ نه دی کیمرې ته راځي د مستۍ نه راځي نو خو تاسو دې ته وچ د الیب خان ځای ته لاړې هلته څه چلو او ولې او پس جوړوې ته څه د دې دپاره زه د دې خلکو نمبر یې ورکوم چې تاسو سره پخپله ووایي چې د څو کالونه دغه ځای ته ځي څه څه دې روړل دا هم ورته ویلی شي چې او صرف غټ وروچو له تاسو روژه کې براتلی ولې نه هر څه درته ملاوېدل
خور و جماعت بده مناله راکو روجی بده وړی ها واه بده خړی کنه ډیر خوشال چې ولې چې خلکو به یو چې ټاکې روجو لبه دوی راتلل نه هغه موږ ته په کرون منظور ویل چې زه به وسو ما چا دوه نو وسنه کې زما بچو له ما حامی کی تلکار را لګل وای په لیټ دل ته براله ما غروجی به میوړ خپل بچو ته به میواچولې او وی به خوشال شو د واغان ویره توکړه ګران کوتونکو دا بعض یوټیوبران مال راشي نو یاره په تا باندې خلک الزام لګی چې تا به روجی ورکول او د ښځو به عزتۍ کېدو یا به دا کېدل یا به هغه کېدل نو زه ورته یم راشي دغه زنانو نه تپوس کې چې خورې مورې ته د چټاکې روجو پسې راځي نو دا برته هغوی ډېر ښه جواب درکړي نو خو جوندو انشاءالله بله روژه کې به همدغه سلسله مخ په وړاندې بوزو او زه وایم چې داسې یو غیرتي کسان راشي چې هغه لږې زیاتې کړي چې لږې زیاتې زیاتې ورکوو بیا یا نصیب دا رمضان دا یو چانس وي خو ګرانو کتونکو د بې وسه خلکو سره مدد کوونکي ډیر دي خو د بعضې خلکو د لاسه هغوی موبایل یې بندې کړي او رابطې منقطع شي یعنې زه دا نه غواړم چې زه چا نمبر نه ورکوم زه د هر چا نمبر ورکول غواړم چې ما له بیا نه راځي چې جون دې روان شي څوک ورسره امداد وکړي ما ته خیر دی چې خلک کنځلې کوي رد بدې وایي هر څه وایي خو د بل کور ښه کول غواړم ان شاء الله سلسله مخ په وړاندې بوزو تعاون را سره وکړئ الف خان شیر پوویل پر فاونډیشن یو رجسټر اداره ده ستاسو په تعاون روانه ده خو ستاسو تعاون وي دا خو زه د خپل طرفه ما سلسله روانه کړې دی خو څوک یو جوړه کپړې مې اوسې خالي خو رانه لاړ نه شي او دا زنانه چې هلته راشي ډېرې پسورې یوسي نو ضرور را سره مدد کوي مننه.